د طالبانو د جرګې ټولې پټې معاملې افشا شوې. په دې ویډیو کې دا هر څه وګورئ، خو لومړی چینل سبسکرایب کړئ. په کابل کې د طالبانو د دیني عالمانو د رابلل شوي لوی غونډې په وروستۍ ورځ پرېکړه لیک کې ویلي دي چې د طالبانو د حکومت پر ضد وسلوال مخالفت بغاوت دی، دفع کول یې پر عمارت او ملت واجب دي. د دیني عالمانو په پرېکړه لیک کې چې 11 مادې لري، ویل شوي دي چې موږ د عمارت له مشر ملا هیبت الله اخوندزاده سره خپل بیعت یو ځل بیا تجدیدوو او په کلکه یې ملاتړ کوو. نوموړی مو د امیر په حیث منلی او منو یې. د دیني عالمانو یوه ګډونوال چې پرېکړه لیک یې لوسته وویل چې په دې ناسته کې څه باندې 4500 کسانو برخه اخیستې. په دغه پرېکړه لیک کې د مادو لنډیز په دغه ډول و. اوله ماده کې دا و چې افغانستان یو اسلامي هیواد دی، موږ د طالبانو د واکمن نظام پر ساتلو ټینګار کوو او هر اړخیزه دفاعي ملي او دیني وجیبه بولو. دومه ماده یې دا چې موږ د افغانستان اسلامي امارات د طالبانو حکومت له مشر ملا هیبت الله اخوندزاده سره د خپل بیعت یو ځل بیا تجدیدوو او په کلکه یې ملاتړ کوو. نوموړی مو د امیر په حیث منلی دی. درېیمه ماده یې دا وه چې اسلامي امارت د خلکو له بطن راپورته شوی او بهرنیان پکې هیڅ مداخله نه لري، امنیت تامین شوی او د قدرت جزیرې یې له منځه یوړې. پر ملګرو ملتونو او نړیوالو سازمانونو او اسلامي هیوادونو غږ کوو چې اسلامي امارات د یو مشروع نظام په ډول وپیژنئ. ټول بندیزونه پورته او کنګل شوي شتمنۍ ازاد او د اقتصادي پراختیا لپاره مرسته وکړئ. څلورمه ماده یې دا چې د نشه یي موادو د کمښت، تولید، قاچاق او د استعمال د مخنیوي په اړه د صادر شوي فرمان کلک ملاتړ کوو. پنځم دا چې متقابل احترام ته په پام له ګاونډیو هیوادونو، سیمې او نړۍ سره د نه مداخلې سیاست او د هغوی پر ضد د افغانستان د خاورینې استعمال په اړه د اسلامي امارت له دریځه ملاتړ کوو. شپږمه ماده یې دا چې اسلامي امارت حاکم نظام دی، پر ټول هیواد واکمن دی. د دې نظام پر وړاندې هر ډول وسلوال مخالفت، بغاوت او فساد پیلار ګڼل کیږي چې دفع کول یې پر امارت او ملت واجب دي. هر ډول مخالفت چې له ملي منافعو او شریعت سره ټکر کې وي ناروا عمل دی. اومه ماده دا وه چې پر ملت غږ کوو چې د داعش په نامه ډلې سره هیڅ ډول مرسته ونه کړي. اتم دا چې هغه عالمان چې ټولنیزو رسنیو له لارې اختلافات رامنځته کوي، له مناظرو او زیان اړوونکو بحثونو دې کلک ډډه وکړي، ځکه خلکو کې اختلافات او تشویشونه پیدا کوي او په ملت کې د فتنې سبب ګرځي. نهمه ماده دا وه چې اسلامي امارت باندې غږ کوو چې عدالت او دینی او عصري تعلیم، صحت، کرنې، هر اړخیز پرمختګ او متوازن انکشاف ته خاصه توجه وکړي. لسمه ماده یې دا چې پر امارت غږ کوو چې خپل موجود یووالی نور هم ټینګ کړي، ملي وحدت له پیاوړي او عارضي تمامیت وساتي، د فقر او بیکارۍ له منځه وړلو لپاره رغنده ګامونه واخلي، او په پای کې یولسمه ماده دا چې له هېواده بهر د تللو شخصیتونو د بیرته راتللو حمایت کوو. هغوی د رامنځته شوی وضعیت یو فرصت وګڼي او هېواد ته د راستانه شي او د پردیو په لمسون دې له مغرضانه کارونو ډډه وکړي. دا هم د دغې درې ورځنۍ غونډې 11 مادې وې چې تاسو په دې ویډیو کې ولیدل. د لا ډېرو معلوماتو او جزئیاتو او ویډیوګانو لپاره د سوله افغان چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو د خدای په امان.